أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا لو practice وكو ي pronounce we have a lesson تا إن شاء الله lesson number 4 تا بلور شو أو دو pronoun بو تقريبا we are ديزل repeat كو زكاة چه چه دو توستا پخيات شي نو پهلا سشده پا منده گوتا منه هوا هما هم هوا اچا دي پراو یو کاسې سړی دی پورا لکه هی په پاست کې هما ډول دی پورا دو دی پورا او هم پلورل جامع دی پورا نو هوا هما هم هیا هما هن هیا شذ دی پورا او په پاست کې په ماضی کې او هما دو دی پورا استعمالی دو نو دوڑا هما هما ایشوندی کې سینه غلطه او هن چې کوم د جامع شذ دی پورا په ماضی کې پاست کې هوا هما هم هیا هما هن انت انتم انتم انت یو ت او انتما تو سی دوا انتم تو سی ډیر لکه جامع دی پورا شو 3 پلس سړی دی پورا شو شذ دی پورا انتی انت سړی دی پورا او شذ دی پورا انتی او انتما دوړه یو شون دی اای کی صفات نشته دی لکه دی کی تو سی وینې دی نه انتما انتما یوشون دی دی او دی دی که سنگی چی نا سوری دو خو انتما او انتما یوشون دی شولو او هما یوشون دی دول که نخطو که سو انتا انتما انتم او انتی انتما انتنا سو ای کسرا سرا انتی اوکے او ای فتح سرا این ای فتح سرا شولو نو ای فتح سرا چی کن شولو نو دا دیگه تا سی وینه دا ای سری دی پورا شو او انتی دیگه که وینه دا ای شدی دی پورا شو انتا انتوم انتوم انت انتم انتن سو ان او دې کې زون دی پورا لکه ز انا شذ سړه دوړې استعمال شي او دو یا جامې دی پورا دوړه نحنو دا شذ سړه دوړې استعمال شي دې پریکټیس په ان شاء الله بس کا تقریبا مې به بار بار کو هوا هما هم هيا هما هن انت انتم انتم انت انتم انتن انا نحنو لکه چې داسې به دی چې زمه چې دوا په پاست کې څه شو نو تاسو یې هما خا دوا مخامخ څه شو انتما جاما شذا په پاست کې څه شو نو ته هننا جاما سړی په پاست کې څه شو هم او جاما مخامخ څه شولو انتم جاما شذی مخامخ څه شولې انتنا ز زون لکه زون چې دما ز انا او جامع جشی نحنو یو سړی مخامخ څه شولو انتا یو مو ښځه مخامخ انتی او تقریبا چې دی باندې تاسې پریکټیس وی خیر سا او دوس مو یې ان شاء الله لیسن 4 کو او لسن پور دی پورا یو سو اصول دی انشاء الله از دکون ضروری ده او د کې نو الګه کنسپټ راون ده د کې تو سی وینه آیت پریپوزیشن یی پریپوزیشن مو مخ پوسټ ټایټل ویل کړه ده ان د کې پریپوزیشن سو پریپوزیشن چې کوم ده پریپوزیشن په انګریزي کې مشته ده اردو کې مشته ده او په عربي کې مشته ده په انګریزي کې لکه اون ات او بل ان و غیره دا چې په عربي کې دی کې فل حال مو یا درې پریپوزیشن هم زده کوو یو ده ان چاہیتی ای فی
yude on chaitiyai ala or yuti from chaitiyai min. Okay? So, dri preposition we have for salurum lesson ki mushtara wandi, you preposition rawande. دیتا الف مو ورکړه ده او په کتاب کې الف ته دغه چې دغه دوه قسمه رولز روان دي یو رول نمبر 1 دمو یو کو چې الف ته بل به ده نو پهلا کې چې کوم دي دغه کې پرپوزیشن ده او پرپوزیشن چې کله راشي نو په پرپوزیشن کې سیز به داوی چې پرپوزیشن اکثر داخلی جی پا ناون بونه او پا ناون چی کل داخل شی نو آئی که مثلا ناون کی تبدیلی پیدا کئی او پرپوزیشن تا پا عربی کی حرف و جری ای حرف الجر اوکے حرف الجر یہی حرف مطلب پارٹیکل شولو او جر مطلب جر شولو او دو پارٹیکل شولو سو حرف الجر چکم روشی اوپر ناؤن بنی اپلائی شی نو اناون کی ست تبدیلی رو ولی مثلا مویے ایو چی الکتابو دو یو ناؤن دے الکتابو اوکے دس روز پریپوزیشن مویے استیمولو مثلا فیو سر استیمولو الکتابو دا بک مطلب ہے دا بک خوچی فی سشی مطلب ہو ان فی مطلب دے کسی شو ان نمویے چی ان دا بک دیدے کی مویے اس والے گو ان دا بک نو فی مول کو فی الکتاب خود دیدے کی اس ناؤن الکتابو دیدے کسی شو مرفوع مرفوع تو اس دی جی مرفوع آغا تیل شولو مرفوع ان چی یا ان ناؤن پا ان کے سنگل دم وی کا ڈیفینیٹ وی او کا ان ڈیفینیٹ وی ان معارفہ کوی نو بے سنگل دم وی لگا دے کے سنگل چی علو سر لگ دیال کتابو او کا نکی روی نو بے تنوین وی نو تنوین بو دوا وی نو دو سائنو نا دوڑا دی مرفوع دی چی کم سائن شئی او چکلا آئی بونی یا لون دی دوات روشی زیر غنی یا یو زیر روشی نو آئی ناؤن اچکم ڈیفینیٹ والا ال والا وی نو آئی پلون دی بو یو زیر روشی سنگی چی دیکھ سنگل اغار سے دکھ چی ال سرا تنوین نچلی جی نو چی معارف آوی نو بیا بو چکلا پریپوزیشن ورڈ بونی ولگی نو اب آخر کی اینڈ کے کسرا خلی او کا انڈیفینیٹ نکی روی نو بیابو تنوین خلی مثلا دیدے کہ اس ڈیفینیٹ موسرا ناؤن دے معارف دے اسم المعارف دا او آئے بونی مویا پریپوزیشن آغا کو نو دے موسرا نتیجہ را ہوا تلا چی فل کتا بے مجرور مکلو دے کے زکا چی پریپوزیشن ناؤن ڈیکلائن کئی اوکے ڈیکلائن کئی ڈیکلائن مطلب دا دے چاہیے کہ پزیر زابر کے فرق اینڈ کے رولی او آئے ناؤن تب مجھے سی ایو اسم مجرور ہوتے ایو مجرورن اسم مجرورن دو حرف و جر او
او چې کوم ناون ډیکلاین کړی دی ایتس شی اسم مجرور او کچره په ډیفینیټ فارم کې کوي مثلا فی کتابن نو بیا به کتابن شی ځکه چې دو اسم نکره ده او اسم نکره باندې فی اپلای شوله داخله شوه نو آی مجرور کلو نو هر کله چې پریپوزیشن ناون سره اٹیچ شي نو آ مجرور کئی آ مرفو نوی دا یود لره مرفو مطلب چې دمه بین شي کیدل لکه دې کې اگزامپل دې کې اگزامپل دې دیکھیے اگرے البئے تو مرفو دے او دل تک حرف جر فی اربن و لگی دلو نو بیت اس سے کو مجرور کللو یعنی فی چپرولو یا فی روشی دی لیسن کی مجا صرف دریم آغاخ کوز دکو چی آئی تیائی لکا آئی پریپوزیشن دری قسم دی یو فی دے دری پریپوزیشن مویا دکو نمبر ون مویا دی کس دکو فی نمبر ٹو مویا دکو علا اور نمبر تری مویا دکو من مطلب دے فروم انی اچائے ترپنا اچھا رپنا یا علا مطلب چور بوندی پوسوی او چې پکې اننه وی لکه ان اننه وګصه دو درې پریپوزیشن دی یاد لره فی علا من دو پریپوزیشن صرف په ناون باندې اپلای کیږي په ورب باندې نه کیږي او موږ په دې کتاب کې بوک 1 کې کنسنټریشن یې موږ زیات توجه په ناون په اسم باندې دا په فعل باندې مونږ نه دا په ورب مونږ نه دا او مزید دے دے کے اگرے فی دے آلا دے من دے یو پکی ایکسٹرا بلویر کرے دے ایلا مطلب ٹو چی طرف تے چاوی خو فی الحال مجھے دو دری ویر کری دو اخ کو دو سر دکا ویشے سلور شولو نو مطلب دے نو شاہ خبر ادا کا انشاءاللہ نور بودا سے مخیر و سیاب بیوروز دکا وین دے دے کے لیے کلی دی The literal meaning of harf jarrin is a particle of pulling. In pulling, this is do a dama wa o aira o ko jalan o londi ra o stu nuchi. Londi ra o stu nuchi, londi dama nishi rat lai, londi sa shi rasi, kasra rasi. O dhe ke to si vini, ini harf jarrin wa bani fi chi wuli gi dilu, pa al bait bani no baiti sa shi ko ism majruri kalalo. So ishwalo, دو چې کوم دی سیم از دتا د دوړو نوم وتا لکه حرف او جر چې په ولګي او اسم مجرور کی نو د دوون د ون کنسپټ او د ون سغتا د ون فکر تا چې کوم دی لانڈ شارٹ کٹ کی آئی جارن مجرورن جارن و مجرورن دی دوڑ تا حرف جر جرن او اسم مجرور یعنی لکا حرف جر او اسم مجرور دی تسی آئی جارن و مجرورن ایتا جار مجرور یہی صحیح شولو بل مزید پر دیکھے مجھا سینٹنس دکڑے ہو سینٹنس چکو مجھے دکڑے ہو جملہ اسمیہ مجھے دکڑی ہوا الجملہ تو اسمیتن الجملہ تو الاسمیتو اوکے جملہ اسمیہ کی مجھے لیو چے پہلا سشوی المبتداوی او پلس سشوی خبروی
او پائے کے چکوموی مبتدا او خبر کے خبر کچرے سنگل سنگل ٹکے وی سنگل ورڈ وی نو آئے بونے آ مرفو وی یعنی ڈیفینٹ کی بوی ڈیفینٹ مطلب مرفو بوی او چمر پوش ولو موبائل بندم از ٹنگو کی نو پائے کی بونے بو ای رفع علامات یا سائن تو سی وینے لکا تنوین ای دو دم چی سنگل ورڈ بھی خو سنگی چی مجھے چی کا خبر سنگل ورڈ بھی خو صحیح ہے او کا سنگل ورڈ نہ بھی خبر نور قسمون مشتا ہے نو کچرے مثلا اس دا سے دے ہوئے چی ہوا پروناؤن استعمال کو یا کا پروناؤن نم سے نم استعمال کے خالدن ہاں پروناؤن میں اور فی فل بیتی خالد از ان دا ہاؤس خالد از ان دا ہاؤس سو دو ان دا ہاؤس چکم دے دو اصل کے دو ٹھول دو زے دو خبر دے اے چا دے پورا اے مبتدا خالد دے پورا دو خالد سے شدے مبتدا دے او دو خبر ہے خود دو خبر اس مرفوع ہے خو مرفوع سین خوب کی مجھے نہیں بھی دو خو مجرور دے دے کے فی سرا نو دا سے سینٹنس تھا چی صرف لکا فیل بائی تی ان دا ہاؤس دوس کمپلیٹ سینٹنس نے لکا صرف دو میں ہوئی ہے ان دا ہاؤس ان دا ہاؤس سے شد ہے دا اس سا سینٹنس نے لکا کمپلیٹ نو دو ان کمپلیٹ سینٹنس چی کم شولو incomplete sentence the incomplete sentence ta parabe ki ai shibhul jumlati so shoti ai shibhul jumlati shibhul jumla hoti hai shibhul jumla pa angrezi ki hoti hai phrase okay so phrase full sentence nahi incomplete sentence bhi no am khabar ki dashi aur lakaye sara harf jar istemal shwe bhi no dob ki yo concept hai pade bane mazid as yo so example vil ko lekin aur mazid explain ko و تو چاہیے نا آئے سینٹنس چکم دے اس حرف و جر ان حرف و جر حرف و جر ان او اسم مجرور مجرور تس شیوان و ماخلی جار و مجرور دو تیوان و ماخلی دے ٹولو تا یعنی جارن و مجرورن دیکھے کہ اس یہ سینٹنس تھے محمد فی المسجد سو محمد مبتدا شوا ہاں او فی حرف جر شولو او اسم مجرور مسجدی شولو نٹ مسجدو المسجدو نے اسے شے جوڑ کلو المسجدون ای المسجدی کلو لکا کسرا و تویر کلا المسجدو شولو ٹھیک شولو جار و مجرور شبہ الجملت خبر یعنی دو چکم شولو دو الم فی المسجد دا شبہ الجملہ دا شبل جملہ مطلب فریز دے پنگریزے کے
incomplete sentence ho position e de ke sashwalo mushtaq pa nominal sentence ke pa ism jumla ismiya ke mushta mubtada khabar pa kor deno mubtada ko mushta de ke milo shwala muhammad ho khabar us sashwalo no khabar is a sentence role lo ko incomplete sentence role lo chaad e fil masjid no do fil masjid ji kum da da tol shibe jumla da aw shibe jumla sashashwalo khabar shu muhammad de pora os muja sashad khwaye masalan pin yadu sa bil farz muje ji al qalamu على المكتب يا indefinite کے کہے على مكتب جب سے شاشی تنوین بھی على مكتب دو اس قلم چی کن دے دو قلم اس مجا دے پہ دے منے pronoun استعمالے ہو نو دو مسکولن دے نو دیتا بو مجا مسکولن pronoun استعمالے ہو چاد ہے ہوا ہوا مطلب خوہی ہو خوہی علا ہو چی آ انٹلیکچول تے استعمالی جی کنن انٹلیکچول وی نو بے آئینا اٹ جڑی جی نو دیتے کہ شو ہوا علا مکتبن سو اٹ on a table. A table is a ka which is definite na then a table we ka alal maktabi unu be the table. Sangi chi masjid ki de de ki al sara laga wale no the mask li kale o de ki a table de kachi do ismi nakira da any indefinite noun de. No mubtada pa de ki huwa shwala huwa it ta ishara da sashi ta ishara da chi pa table de او اعلی حرف جر شولو او دو اسم مجرور شولو کسره سرا نو اعلی مکتب اعلی مکتبن چې کوم شولو دو ام هوا د پرسه شو خبر شولو نو مبتدا او شبه جمله خبر سمجه بوده سي شبه جمله خبر شارٹ کٹ کے ہوتا مجھے وہ دایا یو خپل اپوی دی پورا شبہ الجملہ خبر بس شبہ جملہ خبر او مبتدا تنا مخ کی ذکر شوی نو تقریبا دو پریپوزیشن دے پریپوزیشن حرف جر دے او دا چې کوم دی نو انشاء الله د مګرون هم نه دی او دا رول نمبر 2 دی په لیسن 4 د پوره او پوستمو سیکشن کې ویل کړی دی هندی دی کې بی سیکشن بی دی او سینټینس اخکا دوباره راوړی دی پوه دی محمد فی البیت سو فی البیت ان دا هاوس څه شی دی شبی جمله ده ٹھیک شولو دیکھ رول دا خو پریپوزیشن شولو او رول نمبر 2 چې کوم ده آی دې زنه شروع کیش دو نو یو کنسپټ رول چې ا ده اینا څه شه ده اینا اینا چې کوم ده دو کوېشن په دو کوي او پنگزے کی ہوتی ہے ہی ویر ویر از دا پین ویر از دا بک نو دا کوشچن دے او پارابے کی ہوتی ہے اینا او دیتی ہے ہی اسم استفحام اسم استفحام دوست به دیجی یو استفحام مخیم تک تیر شوه ده آسه شو آداسی حمزاو چه جاوبی مویا پا نعم یا پا لا سر ویر کولو نو ٹھیک شولو استفحام مطلب questioning چی کم سچه کئی
آیت استفهامی نو دو اینا کلمه چی کم ده دو questioning پیدا کئی نو questioning او سشی questioning پیدا کئی اچی تا زیت ایشورا کئی پلیس تا چی آسا شا کنزی که ده پا کنزی که پروت نده دا ای پلیس و غیره تا بو مخی به انشاءاللہ مو یا نور مزید اکسپلین کهو آبو توست روسی و زیده که questioning ویر کرده تسی وینه این الکتابو سو این چی کن ده الکتابو را غلط ده او پا الکتابو بانی اس اثار نده غرده ولی لکه اسا چینجنگی پکی کرو نده روسته لی یعنی دو پا نون بانی سا اثار نکی لکه دین مخی موی چی کم حرف جرو کو پریپوزیشن و آکه نون مخی روشی بیفور نو آب پریپوزیشن دیکلائن کئی وایتا کسر ویل کئی خو اینا چی کن دو پارٹی دو چی کن ده نون ده کب کوئسچننگ دو اس پا نون بنی آسان نکئی صرف کوئسچن کریئٹ کئی و پیدو کئی نو این الکتابو ویر از دا بک نو جواب ایسا شو سو اوبیسلی یو ٹاکنگ اباؤٹ کتاب کتاب نن انٹلیکچوئل دین ہوم دس نو ہو دس کی ٹرانسلیشن پر اٹ سرا شو نپ ہی سرا زکه چې موږ یو کتاب ډیسکرایب خبره کوو نو هوا وا مسکولن دی او سنگولر دی نو هوا علی المکتب علامو استمو کو سیکنڈ پریپوزیشن مو تو خل دی دا ان مو پریپوزیشن پریکټس پر کیو کو ان مو کوسچن اینا والا کو ان مو ناون پر زبانه پروناون مو استعمال کلو او اول پروناون All pronoun are definite. O muja eliu che mubtada ab definite vi, ene ab magavi, marfu vi. O dide ke rafa sain kho nashta, kho do pronoun de, o noun de, o pronoun in noun pe ze istimoliji, da ab definite vi. نو هوا مبتدا شولو علی المکتب شبه جمله شولا فریز شولو او فریز چې کوم دی دا انکمپلیټ وی دا ټول فریز ادای دی پورا سشه شو خبر شوللو مو یی کوم ا زمایر پروناونز د کړیو نو آیتا مو پا انگریزی که تایتل ویر کرده او دیزه که صرف آسی دوبارا لجغونی پوی دی پارا او ادوانی دی پارا آیتا عربی که مولی کلی دی چه آیتا سشده ادمائرو منفصلو منفصلو مطلب دا شولو چه دیتیچ پروناوند حال تا که مجھے اخبار ٹائٹل دخ کا ویر کرده ہو ریٹیچ پرناؤن ریٹیچ پرناؤن دیسی ہے الدمیرو دا ڈیٹیچ پرناؤن دمیرو المنفصلو سشی دی مجھے با اس پر دیده که مجھے خود طول دا کلو ہوا ہما ہم ہیا ہما ہن انت انتم انتم انت انتم انتن و دیده که اس پرکٹس چی مجھے پرناؤن کو نیو خو مجھے او کلو ہوا او به به یا کو انت بو کو انت بو کو انا بو کو نو که تو ګور ټول سنگولر دی دا پاست ټنس سنگولر دی او دو چې کوم دی ا دو می پاست سنگ پاست ټنس ته خو شی فیمینن دی پورا شو او دو ماسکولن دی پورا دی او دو فیمینن دی پورا دی او انتا یعنی یو سشی دی پورا سو مسکولن دی پورا شو فتح سرا او انتی دیده که او دو انتا دی دو فتح سرا کسری سشو یو فیمیل او انا اتولو دی پورا استیمولی میل ان پلس فیمیل سنگولر ٹھیک شو لو ایدی استیمول مویا کهو انشاءاللہ او دو کتو سی اگره دو دوائی
ای و نه رخصتلی گروپ نه چې پاست ټنس ته دو دوای بل نه رخصتلی دي او دوای بل نه رخصتل ده او دته مو یې لیو په انګلیزي کې فرست پرسن او دته مو یې لیو سیکنډ پرسن او دته مو یې لیو ثرد پرسن ٹھیک شو نو پاره به کې دیتا نومیا خلی دو چی کم دی دو چی پاس ٹینس تی پاس ٹینس والا دیتا غائب آئی غائبن یا الغائب کا بے ڈیفینیٹ کہ دا تردید پریش ولو لکا ہوا اوہیا انت مخمخ دی دیتی آئی مخاطب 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 مخاطبن ٹھیک شو مخم او چی کم دو فرسٹ پرسن دے دیتی ای متکلم متکلم سو پاسٹ ٹینس والے جی کم وہ تھرڈ پرسن ہوا او ہیا یعنی ہوا ہما ہم ہیا ہما ہننا دس شری غائب دی یعنی ماضی پاسٹ کی جو غائب دی مینا اے مس موجود نہ دی او دو مخامخ چې کوم څه موجود دی یو دایته مخاطب یی مخاطب مطلب پاره به چې مخامخ او متکلم هغه چې کوم سره په خپل خبره کوي نو فرست پرسن دی آیته ځکه متکلم یی د پاره به کې نو مې فی الحال ګبروی نه کوي دا شی ان شاء الله صحیح ده ورستو به ریپیټیشن وسی ان شاء الله نو بیا به تاسو ته خپل اسونی خو دې ټولو دې زمایر ته سی الضمیر المنفصل ڈیٹیچ پرناؤن صحیح شو لو نو اینا پریکٹس تے اور جیسے کہ کتسی اگرے نو مو لکھا الضمیر المنفصل از اے ٹائپ آف اے مبتدا ان ضمیر المنفصل ان ہوا ہما مجھے اس فی الحال ہوا او ہیا یا انت انتما وغیرہ انت او انتی او انا دو ضمیر چی کم دی ٹھول ضمیر خو مجھے سنگولر مو استعمال کو دا مبتدا شولی پروناؤن چی کم رولو دا ڈیفینیٹ مبتدی بے الضمیر المنفصل از معرفت ان ڈیفینیٹ دو ٹھول ڈیفینیٹ وی ڈیفینیٹ مجھے یہ لیو چی دم روسی پلونر سنگل دم روسی دے سرا چونکہ دما خو نشتا دے خو چونکہ دو دخ کا سیر روسی دے کے اس چینجنگ نہیں ہوا ہر وقت ہوا وی ہیا ہر وقت ہیا وی او انت ہر وقت انت وی انت ہر وقت انت وی انا ہر وقت دے کے اس چینجنگ نہ روسی پر دو کی دو دخ کا سیدھی سو ہوا ان ہیا کین بی یوز فار دوز ہو پوزیس انٹلیکٹ انٹلیکٹ دی پر دی خو نن انٹلیکٹ دی پر استعمالی دی شی خو جی کل نن انٹلیکٹ دی پر استعمال ای نو بی بی ترجمہ سی شی کی بی بی ہی و شی نکی بی بی ایٹ کی دیکھ جی بی نن انٹلیکٹ شو دی دی کہ اسا یہ سو سنٹنس تھی اسا سی اگرے اینا عائشہ تو لونی دو پرنٹنگ کے غلط را غلط ہے عائشہ عائشہ تو ہیا فی الغرفتی سو ہیا چاہتا پروناؤن استعمال کو لو کم ناؤن پذے بنے عائشہ پذے بنے یعنی عائشہ فی الغرفتی نو عائشہ مو لرے کلو آئی پذے مو پروناؤن استعمال کو نو عائشہ زوا نو شدہ دے پر مو یسا شے فیمیل دے پر استعمال ہو ہیا سو عائشہ ان دا غرفہ مطلب روم کمرہ کوٹا الغرفتو الغرفتو خو مجروری کللو زکا ویلی مجرور کلو چی فی وسرا ولگا ولا نو دو سشا لڑلو دو ولو تلو نو فی الغرفتو ببینی ہے فی الغرفتی زکا ما ڈی مجرور شولو ڈکلائن شو چی مخ کی طرح سے رغل ہے فیر غل ہے نو جارن و مجرور حرف جر اسم مجرور
No, hiya is mubtada shwala, or fil ghurfati shibi jumla khabar shwala lo ism majrur. Dekhe bal aina sa'atu, sa'a gade te yai, o female take da, a female ewani shona do da, shippa end ke bay noun ta istimolvi, de ta te yai ta al marbuta. Al-Marbuta. Tik shulo. Pangrize ke ota yele se che round ta. Ya round ta. O. Round ta. Tik shulo. Ya close ta. Close to that is close ta. Tik shu dva kisma tavi yota dasivi o yota dasivi dita open ta e o dita close ve de close wala ta parve ke al marbuti ai dite al maftuha Maftuha matlab chukulo am maftuha. Do kaus difficult vi do arabe wala na filhal angrezi wala yot ke close ta o open ta. Tishulo no fil ghurfati no ghurfata chikum ne da fil ghurfa da khabar shulo o hiyamu pronoun istimal ko zakachi Aisha female wa. Aina sa'atu where is the watch? So what sa'atu So, ta mu ya uwe chi ta yu sign of female le, no padhe ke ta rolu akhiri ke end ke, sangi chi ghurfa tu kim ta da dam female le, Aisha tu ki ta da dam female le. No, dide ke no mu ya o si aye female le para pronoun istimole u ne, sashe wadi, e male le para mo sashe istimole u huwa, ho dalda ki huwa na da, ka kitob ve ya kalam ve khu huwa bu mo ye le o khu na, I female no hiya ala sariri. So, harf jar ala ism majrur jarun majrurun khabar. No khabar shwalo o hiya is mubtada shwa. Sahi shwalo? Dide ke ose hiya tarjuma mu ya ukala it. Zaka che dide ke si sashada che mu ya ta referring kao. Ya ishara kau asa'a da o sa'a chikun da intellectual ya akil na da akalman siz na da yum object da yum material da yum siz da dewa jina mu ya pa irsa tarjumao ka inshallah mas do fil hal pa dide khatmao makhkibu ba inshallah pa bal clip ke lesson number pura ka assalamu alaikum